السلام علیکم. زمونږ ټاپک او سونو ریسپټر. سونو ریسپټر کې ایر مونږ ووی د هغې سټرکچر مونږ ووی چې ایر کې کم پارټس دي. ایکسټرنل ایر، بیا په هغې کې مونږ ایکسټرنل ایر کې پینا، اډیټري کینال او ټیمپینم یا ایر ډرم هغې باره کې ووی. بیا میډل ایر کې سمال بونز چې کوم وو، میلیس، انکس او سټیپیز، هغې سره اسټیشن ټیوب د هغې باره کې مونږ ووی. بیا انر ایر کې کاکلیا او سیمی سرکولر کینالز چې کوم دي د هغې خبره مونږ وکړه. نننی ټاپک زمونږ دی میکینزم آف هیرینګ. اوس دا هیرینګ یا میکینزم آف بیلنس، زمونږ د ایر کار څه و؟ هیرینګ او بیلنس و. نو دا هیرینګ او بیلنس چې دی دا زمونږ غوږ کې څنګه کیږي؟ نو شروع کوو. د outer ear receive sound waves and direct them to the eardrum. outer ear sound waves receive کی او بیا eardrum ته دا ولیږي د auditory canal په through. The eardrum vibrate and these vibration are transmitted to the ear ossicles, malleus, incus او stapes. eardrum چې دی وایبریټ شي هغې سره څه اټیچ دي؟ eardrum سره تاسو ته پته که نه چې eardrum سره بونز اټیچ وو، eardrum سره میلیس اټیچ وو، بیا انکس ورپسې او هغې نه پس سټیپیز وو. نو هغه چې کوم وایبریشن دي هغه میلیس انکس او سټیپیز ته ورکي. دا میلیس انکس او سټیپیز بیا اول وینډو ته، سټیپیز اول وینډو سره اټیچ وو. نو سټیپیز به څه وکړي؟ اول وینډو ته به دا میسیج ورکي. فرام د اول وینډو د وایبریشن آر پاسډ ټو د کوکلیا in the from the oval window the vibration are passed to the cochlea. Vibration produce pressure waves in the fluid present in the chamber of cochlea. The waves in the fluid of middle ear chamber cause bending of hair cells present in the organ of corti. دا چې کوم سټیپیز، میلیس او انکس په دې باندې چې کوم وایبریشنز وو دا به د اول وینډو په ذریعه کاکلیا ته ورکړی شي. کاکلیا کې دی فلویډ، نو هغه فلویډ باندې چې کله پریشر ولګي که نه نو پریشر ویوز به جوړ شي. دا پریشر ویو به هلته چې کوم ارګن اف کارټای باندې هیر سیلز دي، فرض که دا هیر سیل دی نو په دې پریشر ولګي دا به داسې بند شي. صحیح ده؟ دا به داسې بینډینګ شروع کړي. نو چې دا بینډینګ شروع شي هغې نه بعد به څه وشي؟ The waves in the fluid of middle chamber cause bending of the hair cell present in the organ of corti. The bending of hair cell generate another impulse in the associated sensory neuron. دا چې کوم هیر سیلز بینډینګ شروع کړي دې نه به امپلس جوړ شي، نر امپلس. هغه نر امپلس به په کوم دی کې؟ په سینسري نیورون چې کوم دی ته لاندې دی. نو سینسري نیورون دلته کم یو دی؟ سینسري نیورون دلته کوکلیر نر دی که نه. 8 نر چې دی ویسټیبولو کوکلیر نر، هغه زمونږ غوږ سره ریلیټډ نر دی. نو په هغې کې چې کوم کوکلیر پارټ دی سینسري نیورون چې دلته هغه به دا امپلس چې دی شروع کړي. These impulses are transmitted through auditory nerve to the cerebrum. د اډیټري نر یا د کوکلیر نر په ذریعه باندې به دا سریبرم ته لاړ شي. نو سریبرم زموږ څه کوي؟ هلته به انالایز کي او بیا د هغې نه بعد ریکګنایز کي چې دا ساوند د چا دی. اوس تاسو سره څوک خبرې کوي د چا اواز تاسو واورئ، نو اول به څه وشي؟ زموږ ایکسټرنل ایر هغه به ټیمپینم ته ورکي، بیا به د آسیکل په تھرو باندې مخکې دا میسیج لاړ شي او اول وینډو نه کاکلیا ته، کاکلیا کې فلویډ به یې بوځي. هیر سیلز چې دي هیر سیل به بینډ شي، د هغې نه به نر امپلس جوړ شي. نر امپلس د اډیټري نر په ذریعه باندې سریبرم ته لاړ شي، سریبرم به انالایز کي او ریکګنایز به کي چې دا چا ساوند دی. نو داسې زموږ سره میکینزم آف هیرینګ په دې طریقه دی. بیا میکینزم آف بیلنس. نو بیلنس به زمونږ څنګه زمونږ غوږ کې بیلنس څنګه کیږي؟ کله چې مونږ موومنټ کوو نو زمونږ غوږ کې چې کوم سیمي سرکولر کینال دی پای کې فلویډ دی، هغه فلویډ ډسټرب کیږي، هغې کې هیر سیلز دي او واړه پارټیکلز دي. هغه هیر سیلز او پارټیکل به په دې کې هم بینډ کیږي. نو دې کې چې کله بینډ کیږي نر امپلس به جوړوي ویسټیبولر نر په ذریعه باندې. ویسټیبولو کوکلیر کې ویسټیبولر پارټ چې دی هغه ویسټیبولر پارټ په ذریعه باندې به دا سریبیلم ته بوځي. سریبیلم زموږ څه کار کوو؟ بیلنس کنټرول کوو که نه. بره چې نو په میکینزم آف هیرینګ کې سریبرم و، دلته به سي سریبیلم. نو شروع کوو. The ear also help to maintain balance. This function is performed by 3 semicircular canals of inner ear. چې کوم 3 semicircular canal په inner ear کې دا فنکشن به هغه کوي. The semicircular canal are filled with fluid. دا هم د فلویډ نه فل دی. The inner wall have hair cells and tiny particle. د دې چې کوم دندنې وال دی سیمی سرکولر کینال چې کله موږ په منځ نیم کو نو هغې دندني وال کې به موږ سره hair cells دي او tiny particles. When the head moves the fluid inside the semicircular canal flows. چې کله موږ سر تاوو راتاوو، کله اورینټیشن ورکو، مختلف ګیر چاپېره تاویږو یا څه هم وي که نه بد شو موږ یو دم، نو زموږ دا کوم سیمی سرکولر کینال کې چې فلویډ دی هغه به فلو شروع کړي. As a result, the particle are pushed and so the hair cells bend. نو دا پارټیکل به پوش شي چې کوم ټینی پارټیکلز دي او هیر سیل چې دی دا به بینډ شي.
څنګه چې په هغې کې بینډ کېده. This bending of hair cells generate a nerve impulse in the nerve attached to the semicircular canal. دا hair cell چې بینډ شي نو semicircular canal کې چې کوم نر دی هغې کې به نر امپلس جنریټ شي. The message of these movement is sent to cerebellum. دلته به میسج چرته دی؟ cerebellum ته، د auditory nerve یا د vestibular nerve په ذریعه. The brain interpret the head motion and orientation. برین به دا چې کوم هیډ موشن دی یا چې کوم زموږ اورینټیشن دی، زموږ چې کوم پوسچر دی، دا به انټرپریټ کړي، د دې به پته ولګوي چې دا په کوم حالت کې دی زموږ باډي. send the proper message to the muscle to maintain balance. زمونږ چې کوم مسل دی هغې ته به یو پراپر میسج ولیږي چې هغه زمونږ بیلنس مینټین کړي. اوس مونږ غیر چاپېره تاویږو نو هغې سره به زمونږ دا ټوټل میکینزم وشي، زمونږ نرو چې دی دا به خبر ویسي سیریبلم ته، نو زمونږ سیریبلم به یو دم زمونږ خپو ته میسج، زمونږ خپو چې کوم مسل دی ته به میسج راوړي، او یو دم ځان راکږي، یو دم به مونږ بیلنس کړي. داسې یي که نه؟ کله چې مونږ تاویږو یرغړو نو یو دم مونږ اکثر ځان بیلنس کړو چې ونرغړو. دا ټوټل د کار د چا دی؟ دا د دې بیلنسینګ اف میکانیزم اف بیلنسینګ چې کوم دی زموږ په غوږونو کې د سیریبلم سره کمبینیشن کې دا کار کوي، نو زموږ باډي چې ده هغه بیلنس کې شي. اوس تاسو ته د نوټس کې دا وګورئ. ها، میکانیزم اف هیرینګ. نو آوټر ایئر دی، آوټر ایئر ریسیو ساوند ویو، ټمپینم ته بیا ورکړي آوټر ایئر او وایبریټ شي، اوسیکلس ته یې ورکړي، اوسیکل کم دی تاسو ته پته، اوول وینډو ته هغه ورکړي، بیا فلویډ ان کوکلیا چې ده هغه هیر سیلز بینډ کړي او نر امپلس جنریټ شي، کوکلیر نر چې دی دا یې ورکړي سیریبرم ته، هلته انالایز شي او ریکګنایز شي، موږ ته پته ولګي چې دا ساوند چې دی دا د چا دی. دا میکانیزم اف هیرینګ دی. پسې دی میکانیزم اف بیلنس. اوس د بیلنس څنګه میکانیزم دی؟ دا د میکانیزم اف بیلنس. سیمی سرکولر کینالي پای کې سم موشن راشي زموږ په هیډ کې یا زموږ باډي سم موشن وکړي، فلویډ چې ډسټرب شي، فلو شروع کړي، هیر سیل چې دی هغه بینډ شي او ټینی پارټیکل چې دي دا مطلب ټینی پارټیکل پوش کړي دا هیر سیل، نر امپلس جنریټ شي د ویسټیبولر نر په ذریعه باندې، سیریبلم چې دی هغې ته نه میسج ورکړي، هلته انالایز شي او بیا پراپر میسج هغه راولېږي مسل ته او زموږ بیلنس چې دی مینټین کړي. نو دا زموږ میکانیزم اف بیلنس شو. نننی ټاپک زموږ د ایئر باره کې کمپلیټ شو. نوی ټاپک به موږ شروع کوو. نوی ټاپک چې زموږ دی کیمیکل کوارډینیشن. نو کیمیکل کوارډینیشن کې به اوس دا موږ سره نروس کوارډینیشن کمپلیټ شو. نروس کوارډینیشن چې څونه وو هغه موږ کمپلیټ کړو. په هغې کې موږ برین وي، سپاینل کارډ وي، پیریفرل نرز وي، بیا مختلف ریسپټرز وي، آی، ایئر، او هغه موږ بس دا موږ سره په 10 کلاس کې هم دونې دی نروس کوارډینیشن. اوس د کیمیکل کوارډینیشن. نو کیمیکل کوارډینیشن کې به موږ مختلف ګلینډز ویو چې زموږ باډي کې کم کم ګلینډز دي او د هغې څه کار دی. نو نوی ټاپک کې ملاویږو. Thank you for watching and stay tuned for the next lecture. Thank you.